آیا څنګه نور پاتو ته لیول فلینګ فیلډ ملاویږي هغه سان پی ٹی ای ته ملاویږي او کنه ملاویږي الیکشن کمیشن چې کم دغه بیان ورکړی دی آیا دا ٹھیک دی که غلط دی بدی ویډیو کې وستا سره ډیسکس کوم صرف پکس اند پیګاس تاسو مخ تک دم چې کم ریئل حقیقت دی بیکګراوند باندې کم ریالیټی دا رحیم السلام علیکم زه منصور خان تاسو ګوري قام ٹی وی کتر من کتم کولن په دې ویډیو کې دا ډیسکس کو چې آیا څنګه نور پاتو ته لیول فلینګ فیلډ ملاویږي هغه سان پی ٹی ای ته ملاویږي او کنه ملاویږي الیکشن کمیشن چې کم دغه بیان ورکړی دی آیا دا ٹھیک دی که غلط دی بدی ویډیو کې وستا سره ډیسکس کوم صرف پکس اند پیګاس تاسو مخ تک دم چې کم ریئل حقیقت دی بیکګراوند باندې کم ریالیټی دا زه په دې وخت د وی پټي هم مطلب پیور کې نیمه یو پټي هم نه ډیسکس کوم مطلب صرف تاسو اورال کم سچويشن دی هغه تاسو وړاندې کوم بیا پیسې په تاسو دا تاسو مخسر اختلاف هم کولای شي په کمنټس کې چې کوم نه خپل رائے اظهار هم کولای شي ټول لمخ کې ترازو آیا الیکشن کمیشن چې کوم بیان ورکړی چې آیا ټول پټو ته لیول فلینګ فیلډ چې کوم دی مکمل یو شان ملاویږي د ټول لمخ کې تاسو یو خبر سره مخ تک دم نن سبا کوم ګورو په پاکستان د تحریک انصاف باندې چې کوم ګیره راتنګ شوې ده یعنی رټول نمخ کې کړه غونګ لیډر ګورو هغه په جیل کې دی دم غنو او چې ردی په غلطه ورچولې یا په صحیح ورچولې هغه تاسو مختلف کیسونه دغه تاسو کتلې شي هغه ریسک کولې شي په مختلف کیسونه کې تاسو په هغه بیل بیل وینځو تاسو له ویډیو ساس کم چې دا کم کیسونه دی په سر ریئلیټی بیس باندې دی ټول بس تاسو ډیسکس کم کتا سودا یا وای چې موږ ته ډیسکس کوم تاسو په کمنټس کې ماته وای د ټول لمخ کې لیډر چې کوم دی په جیل کې دی دوی مخ خبر دادا چې کوم د نیمه نسته وا کوم اعلی لیډرشپ ته راوي مین هغه چې کوم دی هغه مثال په توګه زینو پارٹی پرې خو ځا نور پاتو ته وړي دا یی چې کوم دی سیاست پرې خو دوسې شو درې مخ خبر دار چې کوم کاغذات نامزدګی دی یعنی د الیکشن لپاره روان کوم پارت پر الیکشن دی هغه پر کوم کاغذات نامزدګی دی هغه لپاره چې کوم کاغذونه جمع کین د ډیرو کاندیدټس نه کاغذونه چې کوم دی هغه حضور اغیسلی او کاغذون جمع کول ته نه پریدي صحیح شو مختلف ویډیوز به تاسو کتلی دا نیوز دا وخت ورکوټ سکرین شاټ ما سي دام سره شیر کوم بل څلورمه خبردار چې کوم کنونشن دی جلسی دی یا احتجاج وغیرہ ریلی سی دی هغه په پی ٹی ای باندې کوم دی مکمل بین دی چې په کوم سکیم هغه دغه جلسی وغیرہ کې تل د پا 144 لګیدلی نو دا خو چې کوم دی یو بیسیک تاسو تما سره مخامخ ریالیټی کې خو دا وس کړ دي سرنګ نور جلسی یا نور مثال په تور نور پارټیز چې کوم دی ا کمپیر وکړو د دې سره کمپیر زرو کو نو کتا سو ان پی یو ګورې کتا سو پی ایم ایل نو ګورې کتا سو نور سمره دغه تاسو ګورې پټای ټول تا کنونشن چې کوم دی الاو دی پارچ کې چې کوم دی کنونشن هغه کول شي نه پیرو سپورس پولیس چاپی او غیره ولې نه بل څه صدپات او غیره پیلګي خو چې کوم ځکه هم د پی ٹی ای جلسې یا کنونشن په غوږ غواړي خامخا د پولیس چې کوم دی هغه خپل اٹیک کوي او کسان چې کوم دی গ্রেফতারي اوس په دې ټیم کې کم کارکونان دی نو مې کې چې کوم واقعیت شو دا غیب بنا کې کوم واقعیت کسان ګر شو دی هغه هم ډیر زیات چې کوم دی هغه په جیل کې دی په هل ټرایل لاغو شروع دی نو دې تا کتا سو کمپیر زرو کې نو دې ټیم کې خودی ته لیو پلیم فیلډ نه ملاویږي پرس کا عمران خان دی په هغه کې سونه دی په جیل کې دی بالکل په کیسز دی هیڅ مسله نشته دی خو نیو نسیوال لیډرشپ چې کوم دی هغه واوړي دو بل تر ته کوم ګور په خو باندې دومره زیات دباو دی بل تب ته وګورو کارکونان چې کوم دی دغه গ্রেফতারي کې آیا چې پیوزي کې مثال په تور ان پی او غیر چې کوم دی په دې مردان علاقو کې دنیا کنونشن وکړي هغه ته یو پولیس یې سمونه وي خو کچري په 400 یا په دیر کې چې کوم دی پی ٹی ای کم کنونشن او باغ کې مختلف لکه ډزم تاسو کتلی شو د دیر په کنونشن کې اوسو کسان به زخمی شوی هم او پاغي کې چې کوم دی په افضل خان مروت پانی یو سو پرچی چې کوم دی هم کړ شوی نو داغه چې کوم دی بیا چیلنج هم کړی نو مسله صرف په دې ټیم کې دادا چې یو طرف ته دومره ازادي د نورو پارټیانو ته د طرف ته بل طرف ته پی ٹی ای باندې دومره تنګیدا نو دې ته خو په دې کې لیول پلیم کې راغوتل نه ملاویږي بیا به الیکشن کې داندې لا خو خیر روانه ده تاسو ډیرو کسان ته بعد دا نوی معلومات چې لیول پلیینګ فیلډ ستو یعنی په جمهوریت کې او په سیاست کې بیا په پاکستان کې چې څومره هم سیاسي پارټۍ دی هغه ته یو شان حقوق مثال په تور ورکړل شي مطلب جلسی دی هغه ته مکمل دار شي کمپاین وخت هغه ته ازادي یا په الیکشن کې هغه څه داندې وغیرہ دا هیڅ اثر نه کوي یو مکمل یو شان خلکو ته یو شان حقوق ملایږي نو دې ته چې کوم لیول پلیم کې وای ټولو پارټیانو ته یو شان نو آیا ستاسو په از خیال مطابق په دې وخت کې د پی ٹی آی او نور پارټو سره لیول پلیم فیلډ د نور پارټو په نسبت د پی ٹی آی د لیول پلیم کې ملایږي یا نه ملایږي په خپل کمنټس کې کوم لري خیرت اظهار وکړئ ان شاء الله په بلی ویډیو کې ملاقات کیږي